مرګرو تاسو به د جهنم باره کې په کتابونو کې ویلي د عالمانو نه به مو اورېدلي وي خو دا کومه سیاره چې تاسو ته ښکاري دا هم زموږ په دې یونیورس کې ده او زموږ د ځمکې نه 640 نوري کاله لرې ده. یعنې په اسانه الفاظ کې به دا ووایو که چېرته د دې سیارې نه زموږ ځمکې ته راځئ یا زموږ ځمکې نه دې سیارې ته ځئ نو 640 کاله به لګي. دا دومره لرې ده. خو دا سیاره دومره خطرناکه ده چې تاسو به د جهنم باره کې د دوزخ باره کې په کتابونو کې ویلي خو دا سیاره دومره خطرناکه ده چې دا اور دا شور تاسو به بالکل اریان کی. په دې سیاره کې چې کوم باران کیږي هغه د اور باران نه دی. د اور باران خو بیا هم سهاده پورې آسان وي او ډیر خوفناک نه وي. په دې سیاره کې چې کوم باران کیږي هغه د ویلي شوي اوسپنې باران کیږي. یعنی تاسو به بالکل حیران شئ پریشان بشئ که چېرته دا سیاره تاسو وکړه. یعنی د جهنم باره کې په کتابونو کې بخاري شریف کې په مسلم شریف کې همدغه شان چې نور څومره زموږ کتابونه دي په هغې ټولو کتابونو کې د جهنم باره کې ډېر خطرناک او سخت عذابونو ذکرونه راغلي دي چې په جهنم کې به دا داوي په دوزخ کې به دا داوي. خو دا سیاره زموږ په خپل یونیورس کې ده او دومره خطرناکه ده. نو تاسو د هغې دوزخ د هغې جهنم باره کې بیا سوچ وکئ چې هغه به څومره خطرناک وي. الله تعالی دې زموږ ټول ګناهونه معاف کړي. والله چې په دې یونیورس کې داسې هر څه دي چې د انسان سوچ کار پرېږدي. په دې یونیورس کې داسې سیارې هم شته چې هغه ټولې د مقناطیس نه جوړې دي. که چېرته هغه سیاره زموږ د ځمکې سره رالنډه شوه یعنې دا څومره چې موږ سپوږمۍ لري د دومره هغه سیاره چېرته لنډه راغله نو زموږ په ځمکه باندې چې څومره د اوسپنې هر څه دي که تاسو سره په جیب کې موبایل هم وي او دغه شان زموږ په استعمال کې چې نور څومره هر څه دي هغه ټول هر څه به د اسمان طرف ته اوچت شي او دا سیاره به ځان طرف ته راکاږي. یعنې تاسو سوچ نشئ کولی چې زموږ دا یونیورس څومره خوفناک دی او څومره خطرناک دی. الله تعالی دې زموږ ټول ګناهونه معاف کړي. دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ کیدای شي چې د دغې سیارې نه دا ملحدین دا ایتیست دا ایلومیناټي والا خلک ویریږي او ایمان راوړي. دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ. والسلام.